دا اسلامي امارات تویان دوای چې پاکستان هڅه کوي د کابل او بیجنګ ترمنځ د فضا خراب کړي زبیح الله مجاهد د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د وروستي اعلامي پخبرګون کوي چې هغهي پخپل اعلامیه کوي چې په پاکستان کې پرچینایانوباندي بریت په افغانستان کې تر هڅه وي وایي وای دا بریت د پاکستان کورنۍ مسله ده په افغانستان پوريخیت تړاون نه لري پاکستان د چپلټا کې دی پاکستان ولی داسې څرګندونې کوي د بی جنګ او کابل ترمنز د اړیکو خرابوالی ګټه پاکستان ته څه ده پاکستان ولی دا مسله دومره کلکه کوي دا په داس حال کې چې د پاکستان د کورنیو او چارو وزارت د مرستيال په مشري باندې او پلاوي هم کابل ترا غلای وو او اوس تازه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي دی چې افغان سرپرست حکومت ورسره جمع نه کړي چې دوی باید چنایان وباندي د بریډ د چېډنو په برخې کې ورسره همکاري کوي هم. هم درانو له دن کو سلامونه ستړي ماشې تاسو ته د خبري ګوري زه فريد الله محمدي دا همدې موضوع د سيړلو لپاره را سره د باس درانه ګډونوال دي د اسلامي امارات غړی جوات سارګر صاحب همداشان د سياسي چارو کارپور حبيب الله جناب دار صاحب او همداشان د سياسي چارو کارپور حميد الله هوتک صاحب د باس درنو ګډونوالو ټول ستړي ماشې هوتک صاحب پاکستان د چپلا ټکه دی پاکستان څغواړي مجاهد صاحب وايي چې دوی غواړي د بيجنګ او کابل ترمنځ اړیکه خړې پړي شي بسم الله الرحمن الرحیم محمد صاحب تاسو ته شغله جناب درته شغله څرګرسته د ټلویزیون ټول لیدونکو او ريدونکو ته سلامونه نېکلی وړاندې کوم راځو د سوال برخه ته د پاکستان بنه دا اول وی او نه به ماخره وی پاکستان د افغانستان آ... خرابی کې تقریبا 25 کال کې چې څکم 25 کال لا 25 کال کې چې داوت خان مرحوم ژوندې مو حتی چې داوت خان په ډېر لسو څلور د شهم کې سيد اعظم و د و... داود... دا... پاکستان دغه وخت د افغانستان په خرابې کې لاس درلود او لاسونه و... کول په بربند ډول باندې کله چې اوس بیا په پا... په د هغور حکومت په وخت کې بلکې اوس چې کله بیا پدې باندې پوسول چاپخانستان د افغانانستان حکومت د افغانانستان اولسونه بیا په وښله او په و جخ په و سلاسوله او افغانانستان بیا د ترقيه ګام پورته کوي نو په افغانانستان کې بیا یو مرکزی حکومت منسترالی یعنی سامي شرکت نه دی بیا پرده باندې اور بل سو دریم کلچی بیا یو حکومت زمو شکر الحمدلله مضبوط او ملي او څو کورنی مشکلات بلرو په دیک شک نشته خداغه د حليدو په خوا باندې ان شاء الله روان دي کلچی اوس بیا په اقتصاد کې د افغانستان داسې وځلې دی په ټول اسیا کې چې اسیا ورته اریانه ده کته د کشته پی کینال وګوري آسیاد ته اریانه د کټاس په افغانستان کې د نن نور داسې غټي پروژې چاګه کاسا 1616 د ریل گاډي پټلیس ول هغه داسې نور سره او هغه د تحمل د جهانیان سره خصوصا د چین سره دا هیڅ وخت د پاکستان نفس نخلي او پاکستان داسې ځان بولی چې لکدې چ په اور کې سوځي او په هاینې وخت کې د افغانستان ترقې او د د بربادی افغانستان د ترقی په خوا روان دی د د بربادي په خوا روان دی ولی روان دی د کرلي ام دغه وا چې اوس سريبي د اوس چې د څه کرلي و په افغانستان کې اوس هغه اصل ريبي د افغانستان د جغرافي د پارا د افغانستان د حکومتونو د پارا د افغانستان د لسونو د پارا د افغانستان د دغه پاک مقدس نهمه د پارا د چې څوک لري وو او هغه تخم چې د شندلې او اصلې دغه چي د یو سريبي دادي پر افغانستان باندې فشارونه او پر افغانستان باندې تور اه... lastly پپرنسان پوري نه موږي خو پاکستان کراري نه کله چې د دی یو نومړی وزیر یا سید اعظم چين تدي د څد پاره ولې اغالت د افغانستان د پاره ګوره گو... غواړي د افغانستان د پاره خرابې غواړي د افغانستان د پاره یوازې نه د چين د افغانانست هر حق هوا د هر حق مملکت چیو ګم مخ کی راضی په سیاسي لهاس په اقتصادي لهاس په اجتماعي لهاس د افغانانست په پرمختګ او ابادي کې ګم اخلي د د چکیږي د بچانبري او دوی په خپل ټول هغه منافقانه کوشش کوي چې بیا افغانان او د افغانانست حکومت او د افغانانست جغرافيات تخریب کړي د په تاریخ په وجود کې د دې مهرباني وو کې دالت در زموږ افغانستان ته چې خو متاسفانه هغه هم په خاص حلقه کې راګرځي خو صح حقیقت نسی ویلې لقب اوازی بازي چې موږ تاسې پیژنو د دې د افغانستان تاریخ ولولي چې افغانستان په خپل ټول تاریخ کې پر یو چا باندې تعرض کړی دی د چا خاورې ته په بد نظر کې تللی دی چا ته د جنگ دول وهللی دی د چا په خرابۍ خوشسوري هیڅ وخت نه خو کاچا جنگ شعار ورکې بیا د افغانانو څوک د یې خپل د نکت س بیا راځم کور دی ما نه جنیمدار سب س پرنګ بیند د پاکستان ورستی سرګندونی د د افغان لوري پاړه باندې بیا د اسلامي امارات <تصف> خبرګون چې مجاهد سابوای د پاکستان هڅه د کابلوب جنگ ترمنځ <تصف> داړی کو خړپڑاول دي د لوی او بخونګي خدای په نوم ته سوت محترم او تکس سلام ګرسې درنولې دن کوته سلامونه وعليكم السلام دې په ټنټه وایټ له دوا زاویونه وګورو یو ټکنیکی او مسلکی خبره او بل سیاسي لاس په ټکنیکی او مسلکی لاس باندې لکه څنګه چې پتیرو کې رسنۍ په دې تفسیره کوي چې زيني بې کفایتۍ خپل په دیننه د پاکستان په پا تشکیلاتو کې وجود لري یان د دې له کور د نه مسائل د دې مسلې ده او غلط تصویق یي چې اداري فساد یا کرپشن په اوچ کې ده. <تصفح> او ده, ده. <تصفح> ده او په هوادو کې چې اداري فساد او کرپشن وجود ولري البته بشپړ امن تای منول اصلا نشونه خبره ده دا یو مسله یوه اسې پزیر حالت لري او دوی هم په سياسي له حزباندی پاکستان د مابو پا فکر باندې چون د خپل ارادي او د سیمه پراو محل سیاستونو او لوی جانی سیاستونو کې دوی خپل نشي کولای چې تصامیم ولري او یا ندیلو را خپل تعقیب کړي ځکه چې د دوی ارادي وجودی فلسفه دا ډول ده چې یو استماری قوت دا پنزولې دي یا پنزولې ده هیوات او دې حکومت خو په راه بد ترغه پورې چدی کاراوی ترغه پورې چي غومو خو ته دی مفيد تمام دي سي نو دای به موجود هم وي او کارول کیږي به هم سې وڅ د دوی حتا د افغانستان او د بیجنګ ترمن د اړيکو خړه پړاول لپاره موافقي ورته د مجاهد سپ سره د څه د چې اني د دوی د اقدامات د نړیوال خود کیږي د اړيکه ده خپل د چینل تنظیم کوو چې اینه شیکه ده نه شو نی دي ولی زه باور لرم چې دوی به ون توانيږي چې دا لري کې خړپړی کا زه کوم تاسو واده واخان کوریدور باندې کارم ګوري او د اسلامي ادارت مکرر اطمینان گاونډیان ته نړیځه د ادمي مداخله او بیر ډیر او خکول شعور او علمي بنسټ لري دا چې مونږ بهرنۍ سیاست په اقتصاد محوره چوکړت کې مختبيایو نو پر دې باندې څټ ز فکر کوم چې دغه حادثه ناکامي چې دوی دې د افغانستان اړیکه د نورو غونډیو سره خړې پړی بل ځانګړ صاحب ویلی پاکستان پر دې باندې قناعت نه کوي هر ځل چې حل ته هرڅه کیږي لاس پر افغانستان پورې پاکي ته د پاکستان د قناعت خبره نه منګ کلکله یو ډیر کمزورې او غیر مهم عنصر یا د دې د پاره چې دا خبري می ته دونه بد اډولي ډیره اومده مهمه کو خبره لو په خپله بل چا پلاس کړه ګوره د انګلوساکسون 15 هوا د چدي د نړی حژمونی پلاس کړه امریکا اس په کومه تو د امريکې شورا په دې ني غړي نه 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 دا نه د امريکې شورا غړي نه انګلوساکسون یعنی امریکا بريټانیا استرالیا کاناډا او نيوزلند صحیح دې خپل جبه د خپل کلچر د خپل نجات پر بنسټ باندې په خوانه چې بريټانویان په نړۍ کې د نړۍ نقش لو باو او څنګه امریکای په راجساوی ولې دوی ټول په کله کې یو واحد د ریځجې د نورې نړۍ مقابل کې بینان هغه اصلي نقطه ته باید موږ متوجي شو چې د غوډ لورې شیدا او د یوې تاکتیکونو او میتودونو چې چې د دا... اصلي د اصلي خبرت ساده ام ورزاده چې د مونټاخوي منازياتونو هغه هميشه په ډېر وخياري غټه پورته کوي او داغه هیوا چې د دیلوخانه دته په دې سیمه کې پنځه ول سوای نو په دې ترتیب سره ا ماغه مخې په تخقیبي د کوم لپاره چې دوی په سرمایګزاری پکړي ده یعنی دا داسې یو ز یو استقلالیت نوینم زکه دغه د ریځونه او دا دوګانه برخردونه چې د پاکستان بهرنی سیاست کې یا امنیتی لاسبندی د دریزن لیډر کیږي د خځه پاکستان د ولس له منافی سره مطابقت نه لري په سوجه تاسو ګورئ چې دوی د خرابوالی خاطر واندي اقتصادي خرابي دي نن معذولات زیات دي د بلوچستان او مسله ده د ټي ټي پی مسله ده د پښتون مسله ده د پښتون ځغورنې مسله د سندودیش خبره یعنی دا پاکستان د له دغه سي معذولات سره کار کوي دا ای زم لري ماننه څرګر صاحب تاسو پران باندې پاکستان څغړی پاکستان د تصپل ټکې دی مجاهد صاحب وایي چې د دوی هڅه دار چې د بيجنګو د کابل ترمن ځړې کې خړې پړې کې بسم الله الرحمن الرحیم محمدی صاحب تاسو ته او جنابو ته کې صاحب جناب دار صاحب درنول دن کردونکو ته احترامات نه گیلی روان نکوم لشکره پرته چې تقریبا وو و یو کار د پاکستان جوړیدو کې یا د پاکستان د رمزه کې دوه کېږي خدا د ج پکولیا تو باندې بحث او شکل پاکستان رمزکی دي پاکستان د وجود فلسفه دیسره د اسلامي نړۍ علماء خصوصا د یو بن علماء د ابو الكلام آزاد رحم الله په شمول ډټول مخالفو د مخالفت کله چی جوړې ده کله چی جوړې ده صحیح د مخالفت مختلف علتونه درلودل یو ډټول ستر علت دا و چې په منديقه کې مسلمانان تضعیف شي کچی ته هند د پاکستان سره د یو واحد ملګرین په هندوستان کې مسلمانان په دغ مظلومیت کې نه پاتې کیدل ک چې په سیاسي لحاظ وايي ک په قومي لحاظ وايي په هر لحاظ باندې مسلمانان به یو قوت وو په هند کې یو اکثریت بو دغ مظلومیت به حل تمدو <applause> افغانستان یولوې افغانستان او افغانستان دومره مظلوم او بشاره نه و دا دغه د وجود فلسفه د پاکستان د د ملت په غټنه د د مسلمانانو په غټنه ده دا یو اساسي خبره ده دومره اساسي خبره ده دا چې پاکستان کله چې روس افغانستانش غل کړو پاکستان ته ګټه دا و چې اتمب کې جوش کله چې امریکا او افغانستانش غول ک پاکستان ته ګټه دا و چې په میلیارډونو ډالر یو کټ کنه الته د پاکستان خفیہ ایجنسی کی ائی ایس آی واکا ائی بی ایم آی دا ټول پندې جګړې کې خيلو چې په پاکستان کې په پا افغانستان کې باید اور بلوي ترڅو موږ ان کمین ولاړو اوس پاکستان چې د خپل امنیت نشینی ولاي یو هدف ودا دی چې د چین سره د افغانستان اړیکې خرابې دا خو یو بیل مووجوده تر دې مهمه مووجوده ده چې په <تصفح> پاکستان د خپل امنیت مهم وی د پاکستان استخباراتي ټول اورګانه خصوصا د لوی اورګانه چې آی ساید او ای بی ام ای د په داخلي منازيعات او په داخلي کشمکشونو باندې تخته دا هغه فقټ یو قوم د کارکې یو ویجېبي د کارکې ځایه پنجاب دی یعنی خپل مسلې داخلي کې ګرځي داخلي کې ګرځي پر ډېر شډو مصر عمران خان رحمت شبا او پر څو شبا لوی شبا وزیر اعظم شو بل اخره وني ولای شو بندیدا بندیدا بندی بندی کنه د مورانا صف الرحمن سره د دوی دو خپل داخلي جنجال نه دی د خپل پګټو توام باندې نه پیږي د پاکستاني निजामي ځواک فوځ او ایسای پندې باندې ختدي په داخلي کشمیر کې شونه باندې یو درد سر او تجور دی دغه ناتوانی ګره ایوا اساسي خبره دا ده چې موږ دا وښیږی د پاکستان استخباراتي اورګن په مختلفو ماشين نه یا په مختلفه سیسټم نه لري دا دا خبره حقیقت نه لري کله روس په مقابل کې افغانانو جګړه کوله دوی یو مهم استخباراتي ماشينو د امریکای نه خستل انګريزان او دوی ته ورکول کوم د امریکایانو سره په جګړه کې هکلو دوی بیا پر مختلفه ماشينو استخباراتي ماشينو د امریکای نه خستل یعنی دوی سمبال دي سمبالي خدای شي امنیت نشته دا چې ضعف موجود دی دوی د استخباراتي اورګانونو د دوی سیاسي شي ودی په سياسي کښمه کښو باندې خطر دی دا یو مثال دی د یو مثال دی چې په ټوله کې دا مخکې و ته کیسه خبره خلاص کړه چې د افغانان په اقتدار کې په افغانان کې یو حاکم نظام یو مقتدر نظام دا د پاکستان په پا ګټه نه دی دو دوی ظاهرن بارک سوای د یوې چې په افغانستان کې سولې صوبات ته پاکستان پرغاټه باندې دي خو که سولې صوبات پاکستان په غټي د تحریک مسله رحمت د تحریک مسله جرمنی بیا یو داسې خبره دتای وزیر په استیج باندې یو کې شه افغانستان د نظام په مننګي باندې خبرو کې نه چارابللې نه چادر ته کې سکړې چاغه بیا نه بیا توغندي ورولې بیا جګړه شروع کینه دا ټول هغه عوامله دي چې پاکستان ور دي چې افغانستان بدنامي بل خبر دا ده چې دغه سي اسناد او ثبوت د افغانستان فرد فرد په دې باندې پويږي چې د افغانستان کې کومي نام نه راوځيږي پاکستان باغې کلاس لري خارجان ټارګټ کیږي چې په باميان کې کابل کې په هر ځای کې پاکستان باغې کې لاس لري یعنی دوی غواړي په لوي لاس افغانستان نام نه وخی د دې کې خوشحاک نشته خو دا یو ډېر راوازې خبره ده د افغانستان په جګړو کې دروسط مقابل کې چې موږ جګړه د مو مخکې تخلاص کړ چې دوی اتم جوړ کړ امریکه سره چې موږ په جګړه کې نو 2 ملياردونه ډالرو ګټل پاګه کې د افغانستان په امن کې د دو دوی ګټه نشته اوس هم یو اساسستون زدا چې هغه توراب صاحب عجیب شیر دي چې خړ حمزه ما پړ حمزه ما څنګه داسې مړ دا دا حمزه ما پړ حمزه ما د اوس د پاکستان حکومت پر سلګو ویریفای ټوئیټر اکاونټونه لري چې ایسا یا وې د معلومات تر کی یا او ایسا وې د مواد تر کی د افغانستان په خلاف باندې هغه نشیګ پزاید دیږئ ته د خپل دوی د فکر کې شي داخلك په با دی باندې موږ په دې مسایل باندې په زاید دی چې د خپل ځام په خپله وقایع د خپل مشکلات تر استګیو کې دوی غواري پرې بیت په افغانستان باندې یو چې خبر دا ده چې افغانستان په ټول د تاریخ کې د چین سره ډېر خواروبې درلودلې راځه هم... بیا باور تراسو ات... پډې ري باخانې سره سر کار شب او تک سب بل اړ پاکستان د چينایانو بانډ بریټ پر افغانستان پر یو ډول تړاور کې یو د مسلې ډیره ګرمه ساتره هر ورځ کانفرنس نسی غونډه کې به امدا مسالې اتیږي وله دا مسله دمر دوی ټینګه کړې ده ګور جناب محمدي صاحب دواړو قدرمنو ملبنو په دې باندې هم د تفصيلي خبري وکړل پاکستان حق څوک نه دی چې چاته د پاکستان پالیسی نوېش کړه په نړیواله کچه هم او په داخلي خپل د پاکستان هم پاکستان هڅه کوي چې ار وخت د خپل بام واوري پر افغانستان باندې اچولې دي د هرڅه پاکستان خپل د هرڅه ما مخکې بیا درته ویل وسبې غواړم دا د کرلي و دغه فابریکه د تولید چې د کی د پد کی ای خپله موجوده عليته په پنجاب کې موجوده د دغه شانو تولید د جهانی تورستانو تولید د په پنجاب کې موجوده څارګر صاحب وویل چې د هغه استخباراتي شبکې پردغه اخته دی ووس ګوري کتاسی موجوتاسی د پاکستان دنن اوزا متعلقه د چمن پرلط تقریبا اټو میاشتې ورسې بله د بلوڅانو د ازادي غرزنګ ولیاغه لا سترزنه د تیاستی اته د چمن پرلط لا سترزنه ناشته منزور په ستون د غسناستي ان د انساب ګوند د غسناستي ټي ټي پ د غسناسته دا هغه څه دي چې د خپل ملک د نه‌سياسي سبات لري نه‌اقتصادي سبات لري نه‌اجتماعي سبات لري یوازې پنجاب د چې د چلور سرو ولایت او واکه پلاسکینی ولایت یوازینی پنجاب د چې د درو سرو نور ولایت اقتصاد پارزان گایز د کوم ځای څخه راځي د بلوچستان څخه ځي تیر قیمتي د بری دا د پښتونستان څخه ځي د پښتونخوا څخه ځي دا ټول هغه څه دي چې پنجاب ته ورساله و خیر خیره اتې څه نسته خو ټول په دا درو صوبو کې دای په دا درو ولایتو کې ک دا هیڅ دای نه هم دلته دی ک ک ک ک ک ترورستان دی هم دلت دی یعنی د جهان ټول ترورستان دلته دی ولی دلته دی مهمه ما امدا غوښتل چې ولی دلته دی ول... یعنی د قستن قصدن... سرګر صاحب یو ډیر تاریخی په دغه اشاره درلودله کله چې د وی وجود تراتې رښتیا هم د برتانوي هنګ په واقعي او د لوی افغانستان په واقعي د پاکستان وجود ده هیڅ چانه و ښش اغه یا جناب در صبر ته اشاره درلو اوس خو امریکا را ل مترسوله برتانیه یا انګلیستان یا انګریزان او دغه سربرايي پلاس کې درلودله کله چې دای جوړسو د د بادار چې دای جوړ کی دای د چی شي د پار جوړ کی دای دغه اسلامي ملکونو دغه خاص په د یو قوم د پار چې جذبې درتو ما چې اغه افغان قوم دی اغه پښتون قوم دی افغان قوم دی د دې د پار انګریزان او د د وجود منسترای زما د ډورن کرغېړنه کړشه زما پښتونستان د چاپلاس کې دی وس اغه انګريزان چې ولکل چې داوت خان اولين په 1340 ور دښک چې کله لوی جرګره وبل سول د افغانستان ته ولکل چې جناره لې د افغانستان ته ولې یعنی د د موجودیت انګريزان او یا پرنګیان د دې لپاره جوړ ک چې افغانستان شوراز و نویني پښتون قوم ابران قوم شو راز ونه ویني چې دا اوسه ما او تا وینو دایش هم په ما کې جوړ کوي دی خدای دی د د کسان دی پلانای پلان یانه ټول سړی و جون کی ډلی دا فابریکا په پا دکه او د جوړکړې د غواړي چې منځني آسیکل چې د ګټه په خطر کې سي کله چې دا اوس د د غوادر موضوع د خدی ډیر ډیر پنګوانا را چنایان په دې باندې کې دغه سي د افغانستان غټ غټه پروژې کمیدي مننه بیا راځم جنیمدار صاحب د چنایانو مسله پاکستان ولي دوم رکلکني ولي ده خو د خو څوی لته یو خپل د چین د خوانه غراماتي ورک دي کور انیته یني دا فشار موجود دی چې دی بی ار ای دا پروگرام د خنصر په دې ترتیب سره واخی کیږي چې دا سی حوادثه د ما پیداکي هغه په نړۍ والسته دی امریکایي هژمونۍ چیلنجي دغه پروگرام بی آر اې دا وړ خبره نه ده دا د نړۍ چیرې را بدلې دا د قوا او توازن به یو انقلاب راولي نو بینان دغه انګلوساکسن قوتونه چي دوی پټول ته وانه من دی او پټول امکاناتو باندې چین او د روسي د تزيپ لپاره کار کوي تاسو په دې روسي کې به دا خبر اوریدلي چې بايدن ا دې اجازه ورکړای شي یوکرين وک کولی شي واصلي نه استفادہ وکړي د امریکا یوستو نن د روسو مخالفت هدفشتونکی اصلي هک کولی شي چې غلطه وکړي یعنی د تشنج مخ په زیاتې ودونه مخکمه دوه باندې د رقابت شدت پیدا کی نه کومه ولای اوسه افغانستان الحمدلله له خو سباتنه پیورتیا نه قوی مرکزی حکومت نه برخوردار ده او دا د موږ په تاریخ کې خصوصا په ورسته نیمه پیړۍ کې دا لوم رازل ده چې موږ د ده توانمندی پیدا کوو د دې پیورتیا او توانمندی ارغاست په د سیمه کې دی او په دې ته موندني حوزه کې دی هغه د سمندر د پوري غړق قوتونو د لپاره د تحمل وړ نه ده نو اوس خو دا غواري چې د تابات تشانوږی هغه دیجنل ټنشن بعد نور هم تجدید سي او میترينو وسیلا ورته تجربه سي وسیلا ورته هم دغه د پنجاب امکانات اولدي نه ګټه پورته کیږي منګ ته لازم ده خصوصا هغه افغانانو ته چې بهر دي چې دغه سیاسي ځاکتون نه خصوصا مباشرین او متباهرو شخصیتونو ته دا درکې اته ځنې ورته راځه که وي داګه نو دا دوهم یاد مف... ده چې دوی د دو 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 درک کوه کمزوري ده او یا فردي ګټې پدې کې دي چې خدای مکر خپل وطن سره جفا کوي منګل دغه موجوده حکومت نه باید مراتړ وکړو هم غیور سر ولرو چې د منګا د ملي ګټو اختصاص اده شخصي غوښتنی خونلو کوي یعنی منګا خپل طاقت او خپل امکانات او ظرفیتونه او د نړۍ او سنۍ حالت وګورو افغانستان واقعیا یو قوي مرکزی حکومت ته ضرورت لري او دا, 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 دا بعد نور هم قوي پیوړی شي معنا کله وروسته سرګر سب اماغه د چین ارخته کوستره وګرځي جو پاکستان د چین ارخ ویلي د افغانستان سره یو ډول تډا ورکي ګور اساسې خبره ده چې پاکستان هیڅ کلنه وړي دی د نړۍ په هغه قوی وادونو کې افغانستان د یو هیوا څهم اقتصادي اړیکو ټولري یو حقیقت ده چې د امریکا د اشغال په وخت کې چین په دې اقتصادي برخه کې ډېر لري پاتې شوی هیڅ دول مو مداخله امریکا ته او دغه پروسه جوړې ادارې ته د منلو وړ نه و امدا واشینګټن په اقتصادي برخه کې پاکستان ته ولنګ غواوه سل دوله بهاني دوی ته پلاس ورغلي وي چې چين د افغانستان له لريوستي اوسې مقتدر نظام راغلي دی او ټول فوکس پاتې مرکزې نقطه د افغانستان اقتصادي د افغانستان درې فو د دا پرمختګ خاطبي نو پاکستان هیڅ کله نه ورڅخه افغانستان د اقتصادي اړیکت د چين سا درؤسې د راڅډنړې د هر هیواصول لري خدا چې زو د اړوند د چين سره په اقتصادي برخې کې دلته د وخان مثلا د اړوند ډېر تنګا تنګ دي په دغه حق لمونی پاکستان او نہایت حساسه ده چې د اړوند ټکنیک خراب کی صحیح یعنی دوی په دې فکر کوي چې د پاکستانه توجه اوري 100% په دې شک نشته پاکستان د اوس اقتصاد نه لري پاکستان د اوس امنیت نه لري پاکستان د اوس سیاسي ثبات نه لري پاکستان د اوس ا هر ورځ بجنیږي چې پاکستان د شینار او د پارا د سرمایه‌ګزاري ځای نه دی خو د پاکستان لوی موضوعات راوخلی چې محکمه ملونور ته اشاره وکړه چې دلته د پاکستان د ٹی ٹی پی مسله دا حالت نور قومونه او ترابط تشويدي اصلا د پاکستان د جوړښت ترمنلونه د لکه منظور پښتون او بل او بل دا غي نه غیر د خلک چې د پاکستان په سیاسي دسترخوان باندې راغون شويدي هغه هم د ويغه کشمیر کښونه دومره زیات شويدي چې اصلا اغل د پنګون يتو ژر نه کي نه خېنو ما دا خبره ډير روخانه ده چې د چین توجه په افغانستان خاطي دوی د اړیکې خرابول فکر کوي چې چین بده افغانستان طرف ته باریکو درنسی طلبه دراناسي شاک مستوي د افغانستان ټولې اړتیاوې وزارتونه وزارت خارجه او ټول مدغری باندې باندې کار کی دای مسؤلیت دي چې نړۍ سره یو اړیکو ورغی او نړۍ پدغه خبره کوي هغه چې شلکل تبلیغې دل اوس د دې د دین احینا مطمئین دي ځکه په حکومت کې شفافیت شته په ادارو کې شفافیت شته امنیت موجود نور نړۍوال پدې بخښه کور جواب معنا درنولدون کوس هم لانډه عملره د رانولډون کبیا هم خړهغ لاس توضيخي خبري خپرونه دوام لري او تک صاحب فکر کوي چې پاکستان به وکولې سي د بجنګو کابل اړیکې سره خرابې کی نه د څه دی چې هر مملکات هر هيواد خپل ملي ګټو ته جمن دی چينایان دومره کماکلان نه دی لکه دوی چينایان خپل ګټو ته ام مسؤل دی ام خپل ولست مسؤل دی او په دې لټه کوي چیرې چې د ګټو دې په دغه غره بيخ کې په دبر او په بيخ کې بدوي اخته وي خپل د هيواد د فارا کار کې افرین چې خپل د هيواد د بادولک د فارا کار کوي او د پلان لري چې په ټول نړي کې اقتصادي قدرت ته ځانڅ خ جوړ کې امداراس تاسو ګوري اوس د امریکا سره ډېر رقابت روان دي ام په نظامیه حساب باندې ام په اقتصادي او د جهان اکثریت ملکونه د دتر د اقتصاد راغې ځلان دي دي نو امریکا بلد څوک نه لري په سیمه کې یو ځیني اغه شرکت اکرار دادونه چې یغه شرکت چې ټیکي اخلي یو ځیني مملکت پاکستان دی چې دغه ټیکا د جره اخلي او دا قرارداد هم جره اخلي د بل په فکر توي چې ټیکا په دې شک نشته په دې شک نشته د ټیکا څه ده ټیکا یعنی د د شي څه د پاره جوړ دی اول موږ ټول ملبنو په دې نظر ورکه یعنی د جوړ ته د دغه د پاره د کری د پاره ا کړه کشي خوتا کتلې ده مورستای ټول ام د پولی اخو ولوسونه په دې پويږي ام د پولی دی خو یعنی پاکستان د ځنه څخه په دغه سیمه کې اوس قری اکش جوړ کړی دی ک مریبی حمیه دی په پیسو کې ا تا خپل کسان او, او چا ول چې دا خپل پلانای پلانای راتمړکا ام د ته پیسې ورکړي په څلور وساتو کې درته وژنې دا د دې د لپاره جوړ دی ګله هم نسته جنې چې یعنی چې اوسوک جوړ دی د لپاره من سترغلی د د د آسیا په بر اعظم کې بیا دغه لوی افغانستان او د برتانوي هند په مابین کې چې ایجاد سو انګریزیه پرنګي د چې د لپاره جوړ کې خو دغه د لپاره جوړ کې کچيري د اولس غا مخېستي د خپل مملکت غا مخېستي نوارسه په بلوچستان کې څه حل دی اته موږ تاسو په سلګونو شدینه و نه لیدل چې اسلام آباد ته تظاهرات راغله په بلوچستان کې د زمر سیاست یې نه یناستي د بلوچستان او پښتنې سیاست یې نه یناستي په دغه پېښور کې نه یناستي په دغه اسلام آباد کې نه یناستي د چمن پر لټ اتمیا چې دا انسانانه دی دا خو د ډیرن خو تا د پليت کرش کش کړل خو ته پر دې باندې ولاړې دا سي ورځ براسي چې دغه کرشه نه چادر سره منلې نه افغان اولس منلې نه بیا منی د قومونو په ټوله ځکیږي استاد ته ځي وخت راغلې دی مکوا اول ځان او پیجن بیا الله پاک او پیجن د پاکستان هر څه چې شېدي ګډوډ دی اوس اوس دې او بو اخستې دي زما په ان باندې دې او بو اخستې دي زغت عملي وي ایا عمر تل چې دوه باخستې ځکه بالکل وخت عملیوي یعنی زه په دې باور یم چې دې په داوبو کې هیڅ شي تکانه کې دای په ولری سيلا په دې کې شک ولی د لوی افغانستان ته پټکړی وی لوی افغانستان ته بلاوی راوسی 500 کال کېږي په زرګونو په سلګونو افغانان نو ویني تاسو وېدې د پاکستان دلس کدا د ډیورن اخوا ده هم اغزما افغان دی دا په شاورڅو کې د خوځېما دا بلوچستان کوټه څوکړه د خوځېما د خو ما وزنې د تاریخ په وجود کې په دغه په د 15 او 1 کال شاوخه کې چې د نور 1947 سره جوړ شوی د خو موج وزنې د دې د پارې جوړ شوی دی نو د دې څگیلا نه د پکار د امریکا او وسخه برتانیاغه د 1740 د اوس امریکا د د غاړې تټنا واچولې چې وګړه امریکا هغه په د باندې کوي اوس غواړي امریکا غواړي چې په د باندې د چین د پرمختګ لارو ونیولسي غواړي چې واخان بندر د برشم لارو جوړونې سي بیا د نړیوالو هغه توجه جلد کی چاپغانستان چا بیا د ترورستان او ځای ګرځيږي یا دویšč ترورستي دلي جهاني ترورستي دلي په افغانستان کې د دا بيانونه نور کول ددا بل ورځ نه ویل وړ چې بیا د افغانستان ولس او د افغانستان جغرا피ا د ګوار سره مخ کی خو زموږ حکومت ته ډیر احتیاط باندې دا داسې مکار مکارم سایه دی دا سې مکار دی د سې چلونې زده دی چې سبحان الله ډیر چلونې زده دی دا اوس چې بل یو بیان ما ورده چې سې پر نقطه د افغانان اسلامي حکومت د افغانان اسلامي امارت حکومت چرواکو یا مسولینو بعضو مسولینو تروسه دا جوات نه د معلومه نه ده خبرونو مستقیب کړي دي چې سپري نوکټبر د 2 اوزمور د ډلو په مشوره باندې یا به با پاکستان کولای شي چې دلتم د ټي ټي پي په سر سره ټي ټي په حوالے ته په پنجاب کې ناسره حکومت اعلان کړي دي خو ورسره حکومت دغه کار چې کوي دي ولې سپې اعتماد کې اخیستای دي بې د ګولس څخه پښتنه وسی مشغول اسيو د پاکستان په هیڅ میکرباندی دای باید ځان ونه غولوي ولکه مبل څوک بیا وچي د بلیسولس مولا کوچي به د دغه څورته کورته یافت دغه څیدی چی یو ور چ څوک تجربه سو بیا دی نا ازمه په هلارو کې بیا ور ترا وکړځه معنی نه جنیمدار صاحب د پداش حل کړي چې د پاکستان یو پلاوی راغلی و کابل ته د کورنیو چارو وزارت لمړی مرسال عمرې صاحب صریحه مو دي ده دوی که خپل پېښني حالت وړاندې کړی دی د داخلي د کاثا د دې مسلې او د دې کښالې د حل لپاره مهم وو خالي د کا تخو د هوادونو ترمنځ داخه خبره ده او خصوصا منګې دې ترټول د غونډیان سره مفاهیم وکړو او د هغې ادای چې دي شرط داده چې د هر غونډي هواد چې کومه دوا وجود لري هغه باید مستند شي تنه مطبوعاتي خبرو او تنه دي زینو نمونو په فهرست کولو باندې هغه دعانه سي ثابتې دي ځکه چې څنګه چې دوستان مشورات لولاله د دي ډورن کرخه هغه خو ادي خو ته یو کلچر وجود لري نمونه مشابه دي القاب مشابه دي نو دا سند نسي کې دي چې وایي چې دغه فهرست او دغه اشخاص دي خو ته ذکر کي دي او دا ټول تخريبات کوي او هو څنګه ډیر معقوله توذیه کړل چې اته دغه ناراضه قوتونه ورځ پر ورځ پیوري کیږي ځکه چې سیاسات ظلمانه ده پنجاب چې پنځه اویا په ساده نفوس دی موجوده قلمرو د پاکستان تشکیلې او شل په ساده د دوی مساحت تقریبا د خاورې نو بنان د پاتې کې نه زیږې د خاورې کې او د جګړو ته او د تعرضونو ته او د ننوکريو ته ضرورت دی یو د استعماليږي اوس لازم دا دا ده چې د محروم قومونو چې حالت حضور لري دغو بنړي سات باندې نړیواله ټولنه باید دغو غغووري دغو ظلمونو غندنه وکړي که په غزا کې حکومت ظلم او عشار روان ده همدغه سیده چمن پر لړ ته اشاره وسو چې هغه ویمه غزا ده دا ظلم دا ولی دا غیر قانوني وجني دا ماشومان دا ميرمني دا شي یني دا به یو بشري نورينات پاکستان تقریبا د ټولو پړه پړه افغانستان باندې ورچوي زهرا بلوڅ په یو خبري کانفرنس کې ډېر ورته ویل دي چې کارش واحد دی وړاندې کړی دی افغان لوري ته نو اول خو زب عرض وکم دا د پښتون ژغورني غورځنګ چې دا د ولاس هاوزر هم خلکو په ګډون د مظاهره ایا د نارضایتی او د یو بد حالت غنډه مظهر او دا وژن چې سوي دي او دا اورک افراد شي دي د افغانستان اورکړي او په اسلام اباد او کراچي او په کوئټا او په خور کې دا اورکړي او ولی اورکړي د دې خلکو ګناه جرم څه شي په زر هاو مشران قومي مشران او وړې روشن فکرې عناصر دا لا درک دي خصوصا د بلوچستان او د پښتونونو دا ولي ګور دا خو ظلم ده مطبوعات باید دا اثرګند کی خصوصا تحقیقي مطبوعات نړی ته او مليلې بوتات سرلایزیشن نړیوال سازمانونه په دې مواردو کې هم سیاسي ملاحظات لري او ډېر چالو تاثیر لاندي لکه تر دې د دغه تبلیغاتي جګړه چې په پاکستان او د دې متحدینو په لار اچول د اسلامي امارت خلاف په دغه جګړه کې خو به منګه دغه تحقیقي ژورنالیزم نه ګټه وخلو او مستندیکو اواز ظلمونو باندې نور هم افشا شي یعنی دا اتهامات چې پر افغانستان لګیږي دا فقط تبلیغاتي بنل لري مستند خبره وجود نه لري څه پرابلم چي دا د دوی په بیا عدالتي کېده اولته دي بشري حقوقونو دي نقص خبره ده او دا غلطو سیاستو پایلې ای ده چې دا سوضعت سره پاکستان مخامخ ده بل پاکستان بیا هم وایي چې مشترک بنه شوي دا اسلامي امارت سره جمعنه کړي ده, ده چې دوی بده ورستی پيش چي چنایان په کې وژلشي د پدیبالخه کې ور سره مرسته کوي دا افغانستان له ټوله نړۍ سره مرسته کوي دا څنګه نه چې پاکستان سره او په ټول نړی کې چېرته سوال داسې راځي چې گویا چیرته بل ملي امنیت خطر ده افغانستان خو د نړیوالو حقوقو او ریالاته جمانده او په مکرر توګه د موږ بهرنیو چارو دایټ مینان ورکرای چې له افغان خاورینه هیڅ آتا ګواښ نه متوجي بله وسنو چې دا موږ وایو چې هیڅ آتا ګواښ نه متوجي او دوی کومه یاداسوکي مهرباني دی وکړي موږ سره د پام غاغي کار وکړي چدغه خطرات چیرته دي دی. اول دي منغه حکومت پر رسمي تو پیځنی ترسو دغه همغږي عملی بڼه غوړکې یعنی د کې څومره معنی موجوده ده چې موجود دوی له دغه یو مسلات قوي پیاوړی حکومت سره خپل رسمي اړیکه نه تامینې دوی په بشپړ توګه یعنی په ديجور توګه افغانستان حکومت ومنې معنا ګوستل غن بیا د همکاري کېدې کورابت معنا نه سرګر سبل لو دا تحریک طالبان په پاکستان مثلا پاکستانی له ری ديه مسئلے اټاورستي سرګندوني په تاسو د کورنوي چار وزیر اورېدلی وي چې دا باید افغان حکومت ورتواس پاري نورولی مسجد او نور مشران دا په داس حال کې چې ورستي بریټ دوی فهم دې پوره تړي خب اسلامي امارت او تحریک طالبان په پاکستان په کله کې د بریټ غندلای وو نو خبره ده چې زه فکر کوم چې د بریټ تحریک طالبان کړی دا بریډ دغه غندل دا بریډ بخامهخه د پاکستان خفي جنسي کړی په دي خاطر چې دغه مثلا ډیر او شاربلشي دغه دوه میشتي چې دا, دا, دا پر افغانستان او چې د افغانستان د منځقې لپاره ګواخو خطر او خود لشي او پاکستان په ټول تاریخ کې د سکورن ډیر زیات کړی دی یو مهمه او اساسه خبره ده د افغانانو په توګه د یو جګړه زبلی هیوات په توګه باندې د منګه حاصل ډیر زیاته ده او مونګه د انقلابونو د کشمکشونو د جګړو د فقر او د غربت د زغم او د تحمل لري قوی حوساله لري چې پاکستان د ریشانو حوساله لري کوم مثلا د اسناد شي د پاکستان د افغانستان د حکومت مخالفین د احمدیا مسعود چیرته دي صلاح الدین رواني د د نظام به خلاف د کم ځای نه اعلانې خبرول احمدیا مسعود د پاکستان د ایسای جنرالان سره ګډ تاجکستان د لاړ دا احمد مسعود او د امر الله صالح ردې هوکړه ته ورسېدل چې مونږ به داعشان هغه خلک چې د لحکر طیبه په کشمیر کې د هن برخلاف باندې استفاده کیدل او آلته بیا د هن څخه زور ورنریستل به تداره واستل په خیبر کې او په خېبر جنسی او پورکځي او پديځي کوي چې ځای پزای کوي شولا او مداعش پدوي چې مدغم کوي نو شومنګ دغه د دوی پېستلاده عیشان د افغانستان په شمال کې ځای پزای کو خچوند د غیر دښ په افغانستان کې نتیجې نور کې یو بهرنۍ پدیده ده د دې لپاره موږ د افغانستان د داخلي خلکو تړتیا لري چې دوی ت ځای ورکی دوی ته امکانات در کې د جمعي مقاومت یده مسدود کورونی مسولیت ده چې داخلك دا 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 په شمال کې ځای پزای کوي او هغه آرشاوې وباته چې دوی د تاجکستان او د انګلیس او د امریکا او د هیوادونه خلید دین او سپیسیم د داعش تور کی منګ افغانستان شمال بدنام کړ او د دې ځنه موږ جګړه شروع کوو داعش او مقاومتیان باید په جګړه کې چې د مقاومت د <liksom> خپل داخلي خلک د جنرال شاینو د نور په شمول باندې هغه د دې شی حساسیت او خوده چې د خبرو مونږ خرابېږي مونږ وړو چیکرې د تنها د موشي موشي داعش قد طالبانو په خلاف باندې دوی به اصطلاج جګړه شروعږي به خموختوک شو کنا خبر دا شه دا صدا سی لوبي پاکستان ډيري زیات چکړې دي ما مخي خبره ت خلاص کړه د پاکستان د پاره خداد شي د منافقتنونو لاس واخلی د دوه مخین لاس واخلی د پاکستان داخلي ادارې استخباراتي اداره د خپل مسؤلیت پیجنور کته د خپل مسؤلیت پیجن خو مخم په دای په بامانو کې بریدوش bale کومه رسمي مرجه په دارا ثابت تمشه علت چې کوم اعلانونه د خبرګزاريانو نشکل تاسې ولیدل چې ویلې چې د نړۍ په بهرنی هیوات کې اوسېدو د غیزا نه راغی او دلته بریدو کړه کنه 400 غ خارجی امصایلانین د افغانستان ترنشي خو مخچاته ګته اونۍ ولې ششناط ته د کار کړي خو بریدو شته د نظام په توګه د موږ مسؤلیت چې تاسې بریدو نه مخه وایو ولې شي ک افغانستان نام نه کیږي نو موږ خپل پړه پچا نه شو اچوري د ما داسې خبرات او مسؤلیت شته د ما وزارت دفاع مسؤلیت شته د ما وزارت داخله مسؤلیت شته صبا دغه مرمنه چي د تناسي د پاکستان په خنګي کې د مدن نظام نه خنګي ضرورت د امنیت ته چي د امنیت ناري وي امنیت دي چي دی. ته خبردار نشي د پاکستان حکومت باید خپل مسولیت ادا کړي کبه دغه رقم باندې و بخړي کې یو مايا نسي د پاکستان نور دین زواد د تجرید د فقر د غربت او د ناامنۍ طرف ته تلوي او په اخره پاکستان د اوس د پاکستان خپل ملتونه فقط د تاسو د ناصدی چې بس جنجال لاشي ملي قیاوند پاکستان په پا خلاف بنوي شي پاکستان زمکه نخچین اوروک شي ځکه کوم جبر او ظلم چې پاکستان پا خړې دی په دې ختکه د دې بیچاره مظلوم منظور پښتون ته دوی څه ونه کړل دا یې انجونی خوځې چې امراخان په د فاکي راپورته شي یو هغه د ایس ایس ای ویډیوونه تاسو ونل دي چې کوم ځلم ورسوک پاکستان نه نی دي نیاب زختونه لري نه میلیار زختونه لري نه اقتصادو سیاست د پاکستان په پا ګټه باندې را څرخي پاکستان وجود د دې لپاره دې چې سیما بدنامه کی کله چې په افغانستان او منځقاه نائم نه وخذل شي بیرته انګلیزو او امریکا او بل دغه مداخله چې څه کول ور سره په کار دی د تر اجازه خو تک سب سبای دوی سي پاکستان هر اورت چې هر ځای سټیج پی دکې او پرا پرا افغانستان ورته چې څه کول په کار دی ز موږ او سنۍ نظام حکومت د پاکستان اسلامي امارت مشر ثابت څخه شروع بیا ټول وزارتونه ما مخکي شړاورته کله چې پاکستان ډېر مکارم سایه دی ډېر چلباز دی په خورا احتیاط دی ګمو نه ور سره واښتل سي کله چې یو څه دی ور سره ومنل دی بیا بل څه غواړي دغه د چنایان وزن په پاکستان کې په ډا پر افغانستان اچول دا د پاکستان خپل ادارو دا کار کړی دی او په پا پاکستان کې د درو ویلاتو ولوسونه د پاکستان څخه ناراضه دي او تاسوینديان جنی ناراضه دي یوازې پنجاب دي چې دغه حکومت څخه خوشاله دي نو هغه ته چې دوی وجول دوی هم لاس ترزنه نه دي درته تاسو دوی ډیر څه خبر دي د چ بلوڅان ورکول په زرګون انسانانو ژوند دي او رکړي دي پد اوله درجه کې بلوتس قوم په دوه کې پښټانه په درې کې سنديان دا د ورکړې د ژوندۍ ورکدي شپه ورځ اولادونه په چا ناری وي چاغ موري راکې یعنی موري نه ورکې دوی دا هرڅ دې چې پاکستان په خپل لاس کړی دي اوس مشوره دی د خپل سوال او جواب سوال چ کی جواب به د خپل مشت څکول خصوص موږ مساله ده راځي چې دا پاکستان اوس نړیم پیژنل دی موږ هم پیژنل دی او د پاکستان خپل د پنجابیان ولا پیژنل دی چې د دوی حکومت دی دوی پیژنل دی مشت څکول یو یو غوت چې چاته نسو څلور غوت ماته متوجی دي اولين باید زموږ حکومت <laughs> د یو داس تر قوي ګام واخلې چې دا مسائل ټول پیاو په لابل باندې خونساس اغه کده izmaڅخه د پی د ټ ټ پی مشرغواړي یا پلانې غواړي یا پلانې غواړي اغه د تاله ته ناشتي ال ته ورت نهستي خو د دېوار حق ور کی هغه د خپل د ځانه کی د افغانانستان څخه د نغواړي هغه د افغانانستان د اوله حکومت لپاره بیا څ کور دیواد جنمدار سبڅک اول په کار دی پاکستان د مسله نیولې راکلاک پاکستان ته خو لازم ده چې دوی د خپل خلکو د غختونو ته غوږ نيسي یعنی د علما چې په خیبر پختونخوا کې دی او په بلوچستان ایالت کې دی د دینی عالم او اکثره دی غو بوسلی هم دی یعنی ک طلبادی او ولسی عام ولسی دی وګختنه هغه یلته غره یو شری نظام غواړي هغه الحمدلله مسلمانان دي خدای خود دوی حق یو دوی دی یو شری نظام ولري نو که دوی غواړي چې حالت امن او امان راشي باید د وړو ثبوت د اختیار ورکړي چې هغه هم خپل سرنه خپل وټای کی او خپل سیستم حقوقی له ازباندی چې څنګه د معاملات په برخه کې برخردوسي دنه دا حنا په فقې پر بنسټ وغویاو چې خپلې ادارې تنظیم سي نو دا د دوه ور سره همني او امون راشي ان شاء الله کوړ دیبات منه سرګر صاحب څکاوب وکړتي او خدای निजाम بوتوګه د موږ د निजाम مسولیت دا دی چې دغه وکلم تاریخ شي ما مخکې درته یاد کړ د دې په منځار کې د خپل تدابیر ونيسي دا خبره دویمه خبره دا ده چې مه ل مونږ خپل نظرونه ورکړو فکر کوم نن چې ما د امریکا د خارجه وزارت اغه بیانیه واوریدل چې موږ د پاکستان سره په کډه طرحه خلاف کار کوو په دې معنی چې موږ لا هم د خپل ورانونو لاس نه یاخسته کنا لا هم امریکا کا پاکستان امریکا او چې موږ د پاکستان سره موشترک کار کوو کنه اغلطه <سؤال> د فلسطین کی اور برکړې ده یاغلطه د اوکران کی اور برکړې ده دا د منطقه کی د هیوادونو درنه سپعمن دي دلته امریکایان بیا مداخله کوي دا مداخله د پاره ما مخکې ته ویل شي مستقیم خو هغه مداخله نشکاله یاو <سؤال> د <سؤال> پاره یو مرکز په کار ده لکه شمسي اډی چې پاکستان امریکایانو ته ورکړی دي دا چې د امریکا د استخباراتي فلانونو د پاره امریکا بیا منځکه نامنکی د برخې کی پاکستان خو استفادہ کیدلی شي تاریخ د سابې دګریچ استفاده شوی دی ټولو مر دا غاسي هېره امیدونه نشته په مستقبل قریب کې شي کني ودی ویل شي چې نا پاکستان کې ته یو څه دخل ملل سره مداره مو کی ورانه بنکی پاکستان په دخل ورانه کی خو د निजामونو غټه مسائل د غټیو د تاوان دي موږ چې هر تعامل د نظام په توګه یا د ملت په توګه د پاکستان سره کی وو د خپل غټ منظر کې ورسره مخلاصه نور دا دوی بد چي مي دوی بناري هوي که خبره دا اوس نړي په دې باندې پوي شي د تور څوک دي د سپین څوک دي او بث څوک خړی کی د ماین نیول په خاطر باندې اوس مشتز د دې جوګه ایو بدی کې شک نشټمومږی یو ملت یو نظام دروسیله چې اوس با مونږه په نظامیل حزبه ډیر زیات قوینه یو خو موږ په هیواد کې قوی خلک لري د امریکا او د روس نشغال مسایل هغه ډیر لوی هغه ملتونه تسخيرول یې شو لاغه یوه پوره یو برز هم در باندې راو کوشیده خود پاکستانیا د غونډیو په خلاف باندې دا ملت د الله رب ال عزت د نصره ترڅنګ همیش ثابت کړی چې قوی ملت دي دا ملت مات نوخري د غونډیانو په د دګوانډیان یا د نړی سترلو په خاډي مودې ته پریچدي نو پریګ دی خو به مونږ په دې کې خوشحک نشته <applause> خپلو مونږ مسؤلیت دا دی چې مونږ د دوی د دو شرارتونو نه ځان خلاصو کوو قدمونه ډیر په احتیاط باندې واښتل شي د احساسات او خکار نشو او افغانان یو مرافه او مستحکم افغانان کی ته <applause> <applause> څټ څډ او قناعت ورکو چې مش پر دې مسایلو خلاص نه لره خو دا خو وس خارجه وزارت به له شکه دوی سلينکونه دو لري او که چین قناعت نه وکړي او پاکستان داسابې دا ده دا شوی نو چې د چین وجود په افغانستان کې دا مصمر دی نتیجه ورکي پاکستان دا چیغه هم نه وحلې او که چین قناعت نه وکړي دي خپله توجه نه وکړي اقتصادی ليمكن اوسنه واخلاشي بیا په پاکستان دا چی غنی ولای فکه کوم چنده دا خبره ثابته دا روسيته دا خبره ثابته دا منطقي دا خبره ثابته دا چې د افغانستان اصلي مالک د افغانستان ملت دی اخل چې پردوې تیارود لاندې پټنګو کې راغلی او هغه دا ملک نه کنټرولولی شيونی بس یا کول شي چین په دې پیږي روسي هم پیږي نور هوادونه په دې باندې چین فکر کوي له پاکستان نه د افغانستان په طرف مخ راګرځولې ګوري مخې مې منوم در تخلاسه کا چې مسله د ګټو د تاوان دا چین پکمدا کیږي ګټ وی پکمدا کیږي امن وی پکمدا کیږي د غوی کارمندان محفوظ وی مسؤلون پکمدا کیږي دوی خېق تجارت کولای شي خې اقتصاد درلودای شي چې نلته دي چین په پاکستان د مور د پلار هواد نه دي یعنی ووس فکر کوي افغانستان د دې پر مسایده افغانستان نو اوس امن دی په افغانستان کې پیدارو کې شفافیت شته تعاملاتو کې شفافیت شته په دې کې شک نشته دی یو مختلر نظام دی امریکای شرایط ته امریکا ورستی اعلانیا ته تاسو اشاره وکړه څارګرسب داغه مسأله بیا د نوی د نوی مسأله په لامه بلل کېدای شي په دې کې شک نشته خو مخکې موږ ویل چې پاکستان او امریکا او انګلیس افغانستان آرام نه غواړي دا وحیه و ازی حقیقت ده نوچینی غوړی خو پاکستان فوټو راچولې محکمه توېلې چې د ټي ټي پي مسله حل شي به بی لاشي به سټیج کې وږیږي چې منګه امارات دا سی خبرو کی تر سو د افغانستان ملت احساساتم راپورته کی التم کریډټ واخلی اغه طرف نه چې کله مایوس شي بیانو خبره د توغندې شروع شي یا په دورخم کې یا په بولد کې یو لنج راپورته کی, کی, راپورت کی غلطه جنجال جوړ کی پاکستان په نوو جنجال لوبانی فکر کوي خو د افغانستان د وقیعیت لپاره د افغانستان د د نظام د غنی کولو په خاطر باندې د دې ملت د اسایش لپاره به د نظام مسولیتونه د ملت مسولیتونه <applause> کورجا وخت معنی نه د بحث درنو غډونوالو لتا شټولو یو نه دې معنی نه کور مابقات هیڅ مشبل نه موماله درنول دون کول لتا سو خپل ټولو همکارانو په مننه سره زموږ د نن شپه توډه خبرې په همدې ځای باندې پای پا ته ورته شه تربیه مو پلوې سیاشتن ته لاس پاره